غربت تنکړی خودکشی وکړلا غربت تنکړی خودکشی وکړلا خبر شومړی خودکشی وکړلا قسم دی چا پسې ونه جړل او بو راوړی خودکشی وکړلا قسم دې هیڅ په سونه جړل وبو راوړی خودکشي وکړل دا میرات مړې دې خدای او بخي خو دې میرات مړې خودکشي وکړل دا میرات مړې دې خدای او بخي خو دې میرات مړې خودکشي وکړل یو چا په زخر باندې ځان وجه یو چا په پوری خودکشي وکړل یو چا په زخر باندې ځان وجه یو چا په پوری خودکشي وکړل په ما مینو زه په لاس نه ورتلم منیر زړه ستړي خودکشي وکړلډېر نورې تبصیرې دې په جمال نه کوم بس ته دغه ټول په زنه خال نه ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چرې دارونه خورمه پالډېر ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چرې دارونه خورمه پال نه کوم ښکلې مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور مینځ کې دیوال نه کوم تا چې په واده دراتلو کړی دا څنګه بهر کلی د نوی کال نه کوم خلک د نشې د پاره خیر ټوله زبر د جانان د پاره سوال نه کوم خلک د نشې د پاره خیر ټوله زبر د جانان د پاره سوال نه کوم ویلې دا منیر لیونه شوه ده زه چاله ګلونه پرمال نه کوم